مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو واخول لري درنوریدونکو ولسی جرګې درې معرفي شوی نوماند وزیران په خپل اجنډا کې شامل نکړه او ویلت هم سرګند او په روحانه دلایل وړاندې کړي تر هغه چې ټول وزیران ټول نوماند وزیران ولسی جرګې ته معرفي نشي دوی دغه درې وو سرپرست وزیرانو ته د اعتماد رایا نګدي او یا هم په اجنډا کې نه نیسي د قانون لمخې وزیر تر دوو میاشتو زیات سرپرست نشي پاتې کېدای په داسې حال کې چې تیر کال ولسی جرګې پریکړه وکړه او یا هم ځینې وزیران سلب صلاحیت کړل له هغې راپدې خوا په میاشتو تیریږي خو تر اوسه پورې د دغو وزارتونو سرنوشت نه دی معلوم چې آیا دوی سرپرستان دي دوی وزیران دي که نه ځکه د سرپرستان او د نه وزیران د وزیرانو خبر کوم چې حکومت د ولسی جرګې هغه پریکړې ته درناوی نه درلوده او دغه مسله یې لوی سراندوالۍ ته وبخښې سترې محکمې ته راجع کړه نو د سترې محکمې پایله هم تر اوسه پورې نه ده معلوم دوی وزیران دي که نه دي که سرپرستان له دوو میاشتو زیات سرپرست پاتې کېدای نه شي او که وزیران دي نو دا څه ډول چې ولسی جرګه یې نه مني بل اړخ د موضوع دا دی چې که ولسی جرګې دغه درې نوماند وزیرانو ته هم رایه د اعتماد ورنه کړي او یا هم په خپل اجنډا کې ونه نیسي نو دا دوه میاشتې به د دوی د سرپرستۍ هم تیر شي بیا به قانون تر پښو لاندې شي دا ځل به حکومت قانون تر پښو لاندې کړي که ولسی جرګه هغه موضوعات دي چې نن یې په نن کې بحث لرم له ما سره درانه میلمانه دي ولسی جرګې غړی ښاغلی ډاکټر صاحب میربت منګل او همداراز د مدني ټولنو د همغږۍ مرکز رئیس ښاغلی خان زمان امرخیل په دې لږ تاسو مه هم ملتیا وکړئ ستړي مشي خراب ده ډاکټر صاحب که تاسو دغه په اجنډا کې نیولې وه ستونزه به یې چیرته وه او اوس هم چې دغه په اجنډا کې ونه نیوله تاسو فکر نه کوئ چې ستونزې زیږوي بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نه مخکې تاسو جناب امرخیل صاحب او د کابل نیوز ټولو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم دلته بحث څو رقمه دی یو بحث دغه دی چې د حقوقي لګنه چې شورای په اجنډا کې نیسي یا نسي په دې باندې لږ وضاحت ورکوم یو جنبندي وه چې رئیس د ولسی جرګې هلته ورکړه چې د شورا وضعیت داسې ښکاري چې دوی دغه په اجنډا کې نه نیسي اما پریکړه په مجلس کې نه ده شوې دا بیا اصول دغه دی چې اتلس ګونی کمیسیونونه بیا د دوشنبې په ورځ خپل نمایده یعنی یا رئیس یا معاون یا منشي یا بل نمایده د کمیسیون په نمایندګۍ ځي هلته په کمیسیون کې چې کوم بحث صورت ونیسي چې نن به اجنډا کې د کمیسیون لخوا کوم مسایل ځي دا یادښت کوي یا نمایده ځي هلته د خپلو کړو د کمیسیون هلته دبا کوي چې دا شیان دا مو قوانین پاس کړي دا مو مسله ده او دا مشکلات لرو او دا باید په اجنډا کې ونیولی شي دا هلته بیا بحث په کېږي په کمیسیونونو کې بیا حق اولیت هغې مسایلو ته ورکولی کېږي چې ډېر ضروري وي ډېر لازمي وي نو بیا هفتهوار دا اجنډا په مسیجونو کې ټولو وکیلانو ته مسیج کېږي چې موږ د چهارشنبې ورځ اجنډا هم لرو تیاره مسیج ده او نو نه د دوشنبې په ورځ تر نن ورځې پورې راتلونکې بله اجنډا نه ده هغه شوې یا مطلب دوشنبې په ورځ د کمیسیونونو رئیسانو کمیټه کې نه یا د سه یا د چهارشنبې په ورځ خو د راتلونکې هفتې دپاره اجنډا ټوله مسیج کوي د یوې هفته بل یعنې د چهارشنبې ورځې اجنډا کې خو دا څه نشته دا نشته چهارشنبې په ورځ موږ اجنډا لرو د اقتصاد بس کې مې هغه راغوښتي دي چې مطلب د یو سلو درې سلو هجري به مځکه چې الکوزي وو هغه ته ورکړې ده په کوم اساس یې ورکړې ده په دې نن اقتصادي بش وزیران راغوښتي دي په دې ارتباط به هغه ورکوي معلومات راکوي ځکه موږ کمیسیون ته راغوښتي وو کنینده هغه نه وو ځوابونه اجنډا موږ سبا معلومه ده راتلونکې هفتې دپاره به هلته د کمیسیونونو رئیسانو کمیټه ورباندې بحث کوي چې ایا وزیر صاحبان په اجنډا کې نیول کېږي که نه دلته یوه بله مسله هم پاته ده موږ داخلي دندو اصول دا ایجاب کوي چې کله یو وزیر یا یو رئیس د مستقلې ادارې یا هر فرد چې د دولت نه
شورت هم رفی کیگی نو یا رئیس جمهور یا اول ماوین یا دویم ماوین دا با ارسر رزی مستقیما رسمی بیل آخ کهوی مرفی کهوی چی دا تروس افیره صورت نده نیولای یو ماوین تروس افیره نده رغلای چی دا درائز دوات مخت رسمی مرفی که آلتا دویم وصولی داغدی چی آلتا دیدوی بیوگرافی رزی دا بیوگرافی ټول وکیل صاحبانو ته هلته په چوکیو کې تکثیر کیږي درېیم اصول یې همدغه دی چې کله اسناد بیا هغه شي دومره بحث ورباندې نه کیږي چې کله رسمي کوم ماوین راشي دا مرفي کي نو د دوی ټوله بیوګرافي راځي هغه تحصیلاتعالي کمیسون ته هغه ورباندې بحث کوي هغه چې کوم مرجع ته اړتیا وي چې اته مرجع دي هغه ته د دوی مکتوبونه لیږي چې جرم خبینی تر سره کړی فساد فسادی ادارې ته یې لګي چې فساد خبینی یې کړی دوهګونی طبیعت خبر نه لري تحصیلات علي څومره درجه کې چېرته تایید شوي دي نه دي دا ټول تاییدي بیرته بیا راځي مربوطه کمیسون ته هغه بیا ګزارش ورکوي چې پلاني وزیر وجید شرعي د پلانی نه دی نو اوس ډاکټر صاحب له عمل وړاندې د غبرګون د ولسي جرګې پر څه معنا ولې دغه اساسیات د حکومت پر وړاندې او بیا هم د وزیرانو پر وړاندې د ولسي جرګې را ادرس نه څرګندېږي تاسو وګورئ چې د افغانستان یو اساسي رکن دی دریم اساسي رکن دی د دولت او داسې وښیه چې یو فصل مکمل دی ملي شورا بندوبست شوی دی او په نورو فصلونو کې هم مشترک په ملي شورا باندې بس او ضعیف باندې بس شوی دی نو بناً چې یو دومره غټه قوه څو ځلې عمومي مجلس کې بحث ورباندې کیږي بیا مستقیماً د دې یوه ورورۍ په چوکاټ کې چې اصول هم نه ایجابوي او د ملي منافعو په چوکاټ کې او هیئت اداري ځي د کمیسیونونو رئیسانو ځي رئیس جمهور نه بار بار غوښتنه کوي چې دا د ملک مصلحت نه دی دغه اجرایه قوه د بشپړ کړه او هغه ودا کوي تاسو ودی په خپل لیدل دي اما عمل کې هلته نه اجرا کیږي بل اخره تر څو پورې بیا تاسو میډیا له لارې ټول هلک هم اعتراضات کوي چې په خپل حقوق اجازه هم نه ورته ورکوي چې دوی امضا د قبل د اجرا ور نه ده او دوی سي استفاده کوي بل مهم اړخ دغه دی چې لاس سرپرستان هلته وجود ولري نو ملي شورا نظارت نشي تر کولای د اساسي قانون خلاف دي ځکه اوس نظارت نشي تر کولای دوی مې سلبي اعتماد کړي دي او کله چې بیا نور هغه ډاکټر صاحب کنه غواړم دغه وزیران چې تاسو سلبي صلاحيت کړی دا تاسو په وړاندې یعنی د قانون په وړاندې سرپرستان دي وزیران دي ک هیڅ ډول حقوقي بنسټ نه لري د رئیس جمهور په توشه د ملي شورا په تایید مو قانون لرو د سرپرستانو چې کله د ملي شورا له خوا ولسی جرګې له خوا کوم وزیر سلبي اعتماد چې هغه وزیر هم د وی ورځې دفاره په هغه وزارت کې نشي پاتې کېدل نه سرپرست او نه سرپرست نه هیڅ اجازه نشته اما رئیس جمهور کولای شي چې د دوه میاشتو دفاره بل سرپرست راولي یا معین دغه وزارت سرپرست کې یا بل څوک ورته راولي ولسمشر نه د قانون لمخې نه شي تاسو ورته دا مسله تشریح کړه نه بل کس سرپرست تعین کړای دا او نه هم تر دې حد پورې دا منی چې ګویا دا وزیر نه ده مسله ستر محکمه ته ارجاع کړی ده نو اوس د ولسمشر یا د حکومت پر وړاندې دوی وزیران دي ستاسو پریکړه غلطه په نظر ده خو راځي چې جناب استاد هم ټول حکومت مسایلو نه تاسو هم پوهیږئ دلته که قانون ته وړو حقوقي اړخ ته وړو د ستر محکمې تفسیر د اساسي قانون مخې یوازې څلور شیانې ذکر کړي دي چې کچیرته حکومت یا نور ستر محکمې په خپل چوکاټ کې دې ته اړتیا شي چې ایا رئیس جمهور په دې برخه کې یا کوم سکونه یا وغه دې برخه کې کوم فرمان ورکوي یا تړون لاسلیک کوي یا فرعي قوانین تاییدوي او دا څلور شیان مکمل ذکر دي کچیرته په دې ارتباط دولت تصمیم نسی نو ستر محکمې نه دې تفسیر غواړي چې ایا د اساسي قانون سره تطابق لري کنه لري
تکار کده کنه دا په دې معنا نه دی چې هر ماده دی اساسي قانون بودی تفسیروي دي صلاحیت نه لري په خپل اساسي قانون تاسو په خپل هغه ماده ورسته دی بس نه مختصو ګورو چې این څنګه بس کړی دی دوی دې این تفسیر حق نه لري خو راغله اوس دوی دا بنانې ولې دا چلته که چیرته وزیر خارجه د مفسد یا مشکلاتو یا د بودجې یو د بودجې په ارتباط حاصل به اعتماد نه دی خو ټول مسایل هلته ذکر دي بس ورباندې شوی دی نو که چیرته نه وایي ابله ورځ یې والی خپله اعلان وکړه چې مفسد ترینه اداره وزارت داخله او هغه دی وزارت خارجه بله ورځ یې د مخابراتو وزیر په دغه فساد په تور لره کدی دند استکه بله بله نو کنه د ولسی جرګې پرکړ په ځای نه وای نو تا ول د خر بیا وکړه من نه کوم ډاکټر صاحب د ند رناوی مسله بل امرخیل صاحب نه پوښتنه وکړم چې څه کېدای شي امرخیل صاحب وګورئ ولسی جرګې ویل چې 25 موارد کې مصوبې چې دوی تصویب کړي دي د حکومت ل آدرس نه امدغه سي لا درک پاتې دي هیڅ درک نه ده معلوم کنه دا خبرګون دی حکومت بیا دلته ولسی جرګه هم سنا سره پاروي ولسی جرګه بل د فشار اعلان لري आवाज دی وزیران ته د رای ورکولو یا د سلب صلاحیت او یا هم د استیزا مسله دلته پر حکومت باندې فشار راوستلای شي د اجرایه قوی او مقرنه قوی په ځنګړی توګه د ولسی جرګه ترمنس دغه د اړیکو واټن تاسو پسې کې ګوري چې اصلي علتونه یې څه دي دلو یو بخون کې خدای په سپیشل نامه لومړی سلام نه جناب منګل سیب تاسو ته هم نه ستریزم قدرمن لیدم کو ته زموږ ساس ټکنیکی هم کارانو ته ګروسته له سلامه دا ستونزې موږ مخکره دي نه شي دغه د ملي یوالي حکومت من سره شي موږ په دې فکر وو په کوم مجلس کې چې کنه ستونو فکرم داسې کوو او قدم داسې و چې د نیمه حکومت را تک سر به ستونزې ډیر زیاتې حل شي خله بعد مرګه چې دا ستونزې راکمې شوې ستونزې لا پسې زیاتې شوې په ډیرو برخو کې ستونزې زیاتې شوې خله بعد مرګه چې ستونزې د ملي شورا او همدغه زموږ اساسي د اجرایې یعنی د حکومت ستونزې زیاتې شوې نورې زه فکر کوم یو لړ ستونزې شته یو خدای دې چې کله چې ستونزې د موږ اساسي د ولسی جرګې او د حکومت ترمنځ زیات شي په اول قدم کې اصلا د ملي والی حکومت په خپل د ملي والی حکومت نه د ستونزې الته وحدت د نظر او یوالي د نظر د دوه رهبرانو ترمنځ نشته اول خو ستونزې دي الته دي نو یو لامل خو زه فکر کوم چې همدغه ده چې هغه ډیرې وخت اسی کیږي چې د یو وزیر یا د رئیس او حتی د یو مدیر چې د ګماري د دوه رهبرانو ترمنځ ستونزې په ډیر دوامدار شکل باندې الته دې ترمنځ لګي نو یو ستونزه خدا شو چې الته د دوی ترمن سونزره دی یو کسب معرفي کول باندې دوی موافقه سره نه کیږي بیرته ولشي ولشي جرګه بیرته په دې باندې نه خولکیږي او دوی خپکیږي چې ولې دوی موږ ته په وخت په زمان سره بیرته کسان دي معرفي کړي نو لامل نور هم فکر کوم چې ډیر سبو وسی ځکه چې په ډیرو مسایلو کې ولسمشر سره په مستقیم ډول باندې ځنی وکیل سي باندې چې هغه ستونزې لري ځنی هم داسې دي چې هغه د ولسمشر سره همغږي په ابتدا کې خوب تقریبا سلسله ستونزې ولې خو د اکثریت وکیلانو سره خوروسته بیا د ستونزې د ځنی وکیل سي باندې سره جوړ شي خو د اکثریت سره وسه پوری هم ملته ستونزې شته دي نو هم درسې موږ ساسې د جاري ریاست ګورو چې هغه هم ځنی وخت کې یو بلته دوړ یعنی بیا زموږ چې والد نظر د دوړو رهبرانو ترمنځ نشته دي کې دې شي ځنی وکیل سیبان داسي وسی چې هغه د کې دې نشي د تقریبا حقیقت د ډيري وکیل سیبان داسي چې د اجرایي رئیس پلویان دي او زه فکر کوم دره د لپاره چې ولسمشر باندې یو ډول فشار راوړي او هغه ځنی حقوق او امتیازات زیات ترلاسه کی نو د دوی هم لاسوه نشته په داخله د ګولیسی جرګه کې نو دا ټول یو ستونزې دي اداري فساد هم چې په یو بل باندې تورونه دي ځنې وزیران چې معرفي کیږي اصلا د اجرایه قوې سره زموږ استاد یا حکومت سره داسې کله کله سندې خنیوي چې ښه دغه وزیر خو دوی لري چې آیا داسې کوم تضمین شته چې بل وزیر معرفي کیږي د هغه وزیر نه ځکه چې زه په ډیر احترام جناب منګل صاحب ته خپل وکیل سیبان اکثر وخت خپل د ملي شورا نه کوي چې دلته د هر وزیر نه تیر زلته 2000 ډالر اخیستل شي ولې هر وکیل ځان ځان ته اخیستوي نو دا یو بل ستونزه ده چې اصلا په ملي شورا او خصوصا پولیسي جرګه کې دلته یو بل ستونزه ده نو هغه سره هم ستونزه ده دلته پولیسي جرګه کې هم ستونزه ده خو د وسله لپاره چې کوم ستونزې موجود دي فکر کوم چې دا په اجرایه قوه کې نسبت د مقننه قوه نه زیات دي وس اجرایه قوه چې ده
خصوصا ولسمشر او رئیس اجرایه دا زیات دا غدی مسول دی هغه ته مقنه قوت کوزون زم اساسی ولسی جرګه ته بکنه ورماله ډاکټر صاحب نه هم خبرونه وکړه ولسی اجرایه خوې شپږ میاشتې یا و میاشتې کیږي چې وزیران پر خپل ځای باندې ساتلی او قانوني مات کړای دا کا ولسی جرګه هم دغه درې و نوماند وزیرانو ته د اجنډا په نیولو کې اجازه ورنه کی یعنی خپل اجنډا تیرانه ولی نو دوی باندې به هم دوه میاشتې پوره شي دلته بیا هم قانون تر پښو لاندې شي اجرایه قوی هغه ډول قانون تر پښو لاندې کړ مقننه قوی دا ډول قانون تر پښو لاندې کوي خدای نه خواسته نو دلته اصلي تاوان ملت ته ورسېد کنه د دغه قانون تر پښو لاندې کول تر شا څه کېدای شي آیا ولسی جرګه هم په دې لاټه کې د چلو حکومت نه یو ډول غچ واخلي او فشار پی راوړي او ولسی حکومت هم پر دې فکر ده چې گویا دغه د خلکو استازي یو ډول نه یو ډول تر خپل نفوس لاندې راولي دقیقا زه فکر کوم چې لیا ورخوف زما په ان باندې چې په خپل د ولسی جرګي دغه فشار ډیر مناسب او لازم فشار دی رښتیا هم دلته شپږ یا نور مخکنی وزیران دي درې دا وزیران دي شوجده اوس معرفي کړو نور پریږدي یو نو ازما په نظر باندې چې یو خفه شار ده ک د سی لک دوام ورته ور کې نور هم دا قوی شي کله کله ولسی جرګي د سی یو غک کړي چې مونږ تر هغه پورې خپل دروازې بندي کو کداغه عمل اجرای قوا یا د ملي وحدت حکومت دوی دغه قدمونه پورته نکي نو کله نور هم جدي شي زما په نظر باندې ک د لګ وخت لپاره دا خو یو هفته شو نو د ویونی لپاره کې دي چې په اجنډا کې ونول شي نو آینده کې کدا فشار په دوی باندې راشي او ملي وحدت حکومت دې ته متوجي کی چې بیا د غنور وزیران هم زرت زر معرفي کی او دوی هغه خپل ترمن چې کوم ستونزې دي هغه زرت زر حل کی تر څو بده دغه ستونزې دغه مسله په اجنډا کې ننول او یا هم امرخیل سره ته اشاره وکړه دقیق هم تاسو له مجلس نه دغه پورته شو چې که حکومت زمونږ پریکړه ته درناوی نه لري نو راځي یو د فشار اله په وکړه او دروازې دې څه وخت لپاره سکو تړو د دروازو تړل کېدل دا مسایل په اجنډا کې نه نیول او یا هم پر حکومت باندې بل اړخ نه فشار راوستل ځینې وزیران سره استیزا کول دا ټول فشارونه د دې سبب کېدای شي چې تاسو اړیکې له حکومت سره یعنی اجرایه قوې سره کې شي مننه کوم زه فکر کوم چې هر څومره دولت کې مشکل راغلی دي خو شورا چې وکیل سره وایو شورا دی دولت چې موږ وړو چې د دولت په دې هغه کې سویا کې د دې اساس کې قرار لري چې ان رنګ دو خاطر دي که شورا هم په ورته ورکی ان دا چپکی ار امکانات زیاتی هر وخت موږ دې د مصلحت نه کار اخستلای دی موږ دا مسایل ټول نږدې نه سره مطرح کړی دي ستاسو دغه مصلحت به د ملت تر نظره پورې یو بل ډول انزوریږي هغه وایي چې ولسی جرګه مصلحت نه بلکې د خپلو شخصي مفاداتو لپاره څه دا کارونه کوي د وزیرانو څخه ښایي لکه څنګه چې مرخیل صاحب هم ورته اشاره وکړه او د وکیلانو له ادرس نه ویل شوی دي چې پیسې ویشل کیږي دلته پوستونه اخیستل کیږي وادي وسره کیږي نو بیا دغه مصلحت بیا هم منفی تبلیغاتو د عامو اسهانو کې دا مصلحت یو ډول فساد انزور کړي ما منظور د دینه دغه د مصلحت چې ټول مصلحت د قانون په چوکاټ کې ادب مات شه ده دیدنه چې په ول دغه کته سو فکر وی و شو زران مؤتمر فکر رئیسان وزران یغه کې مو و نه فر کم نه کړ ټول مرتب کړ خو چې کلمه ول تبي وضعیت ولی چې ال تا کانفرنس نو په نړۍ ولا سطح اقتصادي کانفرنس نو نظامی کانفرنس نو وزیر مصر دا وکوا چې دا ځل کا ضعیف خلک هم مسلم کری وکوي چې موږ د کانفرنسونو شاته لاندې شي موږ د دولت مشکل شاته ونه غورځي ځکه هغه په موږ باور نه کوي یو وزرانو ته اړتیا ده چې موږ رسمیت ولري د تاسو نه مشروعیت واخلي یو وزران بدون دی غونه باندې باور نه کوي بیا چې وزرانی مرتي کړه ول وزران په یو ډاکټر صاحب ته ما دا یو بل ځمنه تاسو سره کړی و ډاکټر صاحب چې کچیر ته په شپږو میاشتو کې دوی کارا معلوم نشو نو زه خپل دې ته اړباسم چې باید استعفا ورکړي او یا هم زه تاسو ته معرفي کوم د سلبي صلاحيت لپاره څه کنه ولې برعکس نه یوازې دای چې تاسو ته معرفي نکړه او دوی مجبور نه کړ چې استعفا ورکړي بلکې وی ساتل شپږ میاشتې نور د تاسو له پریکړې نه ورسته هم خو ما ادب دغه دی چې شو ولسی جرګه د صلاحيت لري چې دی وزیر دوه تویاته یا ورته فریدي یا یې ونه وړي وزیر
دا دی ولسی جرګې اما ولسی جرګې پریکړه وکوله چې دوه طبیعتا وزران موږ نه منو اما کله چې کابینه مرفی کړه په دې کې ډیری وزران وو چې دوه طبیعتا درې طبیعتا یې لرل او بالاخره موږ په دې مسله نه کلک ودرېدو چې یو ځل لفظي شخړه د رئیس جمهور د ولسي جرګې تر مابین په ار کې رامنځته شوه چې ولسي جرګه کلکه ورته ودرېده چې خپلې فیصلې نه اوړو منجلس ړنګ شه دویم ورځ یې بېرته بیا موږ دعوت کړو چې هلته لاړو نو یو فرمه یې راواخیسته موږ مخې ته وچول چې اولین تعهد موږ دا درسره کوو چې دغه شپږ میاشتې ته یې مراحل لري ما دا مثالونه دي نور دي تاسو ځواب ته زه راځم چې شپږ میاشتې ته یې مراحل لري که دا وزیر صاحبان شپږو میاشتو کې خپل طبیعت نه تېر نه شوه د ما یې طرفه وزران نه دي تاسو یې طرفه وزران نه دي دا به سلب اعتماد وي او بالاخره دې ټولو نه اوه اتو کسونه امضاوې اخیستې دي یا پرما اوس موجوده ده پار کې دا موجوده ده دا په خپله رئیس صاحب په هغې نه مه موافقه ورسره وکوله عمل وشو بیا نه خو ادب دغه دی اوس راځم کله چې دا وده وشه وکولی شوه چې که شپږو میاشتو کې دوی کار ونه کوه ما یې طرفه وزران نه دي تاسو یې کولی شئ چې لرې کوي موږ چې کله د بودیجې چې دا یوه ملي پروسه ده چې هغې کې وزران پاتې راغله موږ سلب اعتماد کړه دوی بیا وساتله دوی اوس بیا ساتي ګناه یې چا ده اشوره ده راغله د استاد صاحب راځي تاسو چې اشاره ورته وکړه د فساد هغه اشوره زه دا نه ردوم چې په کم مقدار وکیل صاحبان به د هغه یا بې پیسې نه وي اخیستې خو چې شواهد نه وي زه څه ویلی نه شمه او په دې برا کې زه تاییدوم هم نه ځکه شواهد یې زه نه لرم او دویم یا ما په ارتباط یا د نورو ورونو په ارتباط که څوک شواهد لري دیموکراسي دا وړاندې دي کې دا مبارزه او دغه جهاد خو د دوی وکوي دا مهمه مسله ده بله مسله کله چې وزران سلب اعتماد شوه چې اشاره ورته وشوه نو تر نن ورځې پورې دا ټول وکیل صاحبان ټوله شورا په یوه غږ ده چې موږ ته باید وزران مرفي شي موږ هغه وزران نه دي نه یې منو خو تر اوسه یې نتیجه نه ده ورکړې ډاکتر صاحب شپږ میاشتې خو به تېرې شوي څومره مسؤلیت دی هغه ادا کوو راغله دا بله مسله چې رئیس صاحب جمهور دولت خو د قوانینو خلاف عمل وکړ یو خو هغه قانون دی چې شورا پاس کړی دی رئیس صاحب جمهور توشه کړی دی دوې میاشتې د سرپرستۍ قانون بل د اساسي قانون حکم دی چې کله دولت رامنځته شي کوم بسته وزیر مرپی کېږي د شورا نه بې د تایید رای اخلي دا خو نه دي چې رئیس صاحب جمهور به وزیر سرپرست ساتي تر کلونو پورې به هلته ناست وي دا د اساسي قانون خلاف دی مننه کوم امرخیل صاحب راتلونکی څه ډول تاسو ارزوئ یعنی هغه عام اصطلاح باندې حکومت هم دواړه پکې په یوې موضع کې اچولی دي ولسي جرګې هم ولسی جرګې هم خپل قوانین او خپل قواعد لري او وایي چې پر دغو قوانین او قواعد مونږ ملامت نه یو حکومت هم یو ډول نه یو ډول ځان بری ګلزم اعلانوي نو راتلونکی خدای نه خواسته کم دغه ډول تقابل د حکومت او د ولسی جرګې یا د مقننه او اجرایي قوې ترمنځ اوسي څه ډول انځوریږي زما پان باندې تر هغه پورې چې د پاست ولسمشر نه د قوانینو قوانین ته احترام او د قانون واکمنتیا ته ژمنتیا موجوده نه اوسي د پاس لقونه نو دا به همیشه لپاره همدغه سیمه متاسف د ستونزو سره همیشه لاس وګریوان یو په اوس حالت کې زه فکر کوم دغه اوس موقفونه چې کوم نیول لږه څنګه چې جناب ډاکټر صاحب ته ویلي شواهد او خبره خو جدا خبره ځکه چې په خپله وکیل صاحبان په خپلو خلکو باندې شهیدي وایي چې ضرورت دوی دومره پیسې اخلي نو بیا ضرورت نشته چې شواهد نور پیدا شي ځکه دی په خپله یو ګواه دی وایي چې موږ رشوت اخیستې خو خیر په هر صورت هغه متاسفانه دوی شخصي څرګندونې ټول فضا بې باوره کوي یعنې پولیسي جرګې ټولو باندې بې باوري رامنځته کوي په افرادو باندې بیا او یو بل مشکل دی چې الله دې وکړي زموږ استاذ په هیواد کې دغه مشکل حل شي اوس یو څوک نومان وزیر دی دا نومان وزیر سالویخ 500 سو تراګه پوری دوی ملي شورا ته مریفکیږي ولته د اعتماد رائے تر لاسه کوي کور په کور ګرځي کور په کور دوی ته ورزي یعنی ځنه د سي خلک ما کتري چې باور وک یو ځان خدای قانون لمخ نه فکر نکوم ډاکټر صاحب کوم مسون زول لري ما کول خو حق ده هر وزیر خو زنه پویګم چې کورونه ته ورتګ به دا جناب ډاکټر صاحب تنازه چې کورونه ته ورتګ ولته کمپاین کول ولته بیا د دوه تر منځ نه یعنی د ډیری وکیل صاحبانو د سي ورزي زب ته بالکل رائے درکم خو ته په مقابل کې ماته دا کارونه کوي خو خیر هغه په هر صورت اوس د حکومت په مقابل کې د ولسی جرګې موقف
قانوني موقف ته او ډیر مناسب موقف ته اصلا وس ولسی جرګه بالکل په حق ته چې دوی د حکومت نه وغوړي چې ولې د شپږو میاشتو ته میاشتو شو یا اکثر وزارتونو کې سرپرستانو لوري هغه تر اوسه پورې چې هغه وزیر لري چې هغه منفک شي وي یا د وظیفې ته خېسل شي وي او هغه خپل وظایف یعنی مشکلات کې زیات دي وظایف پر مخ نوړي خپل سي یعنی وزیر په توګه نو ستونزه اوس دلته دا ده چې ولسی جرګه وس بیا زموږ په تاکید کوم چې ولسی جرګه وزلته په حق ده اصل مشکل ټول په خپل حکومت کې نو کوم حکومت دغه شیانو ته فکر نه کوي چې فکر کوم چې موږ تاسو به د ډیرو ستونزو سره پاینده کړو مننه کوم تاسو له حضور څخه بدیل چې دغه تقابل را کم شي او بل اخر د ملت پر خیر باندې فیصله او پریکړه وشي خپل ملمنو څخه مننه کوم تاسو هم مننه کوم تر بیا هم په لاس پرم بریالي وسی.